د سې د شپې نیمه شپه چې را پاتې د سخت ډیره زلزلہ زمونږ منګه مان چې کړ په خپل ماشمان مې چې کړی د غوا کوټم راولي د لاله غوا په کمرا شو د لاله د ماشمان ون دار مالت کې چې شور شو چې ماشمان د خلکو جارل د کوټی راولي د چا ماشمان مړ شو څو خزي مړ شو د لاله زمونږ په کور کې ډیر دغه شو کوټیم راولي د لخنور دغه تم الله تعالی خیر زما د کور د بهر څخه ده د بهر نه راغلی څه نه ده مونه چې کور ووینې تمام کوټې ړنګې شوي دي ناستې دي یو لمسه مې خو د پاخه ملاتړه